وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا. دی آت کے بل زورنور کئی پداوت بانے دینی بات تیرا طلب غلط دین طلب تھا دعوت ورکی کا اللہ وی دا خلق بتر سے وی تو توایا بل ملت ابراہیم حنیفا یہودیت و نصرانیت پسی نزو منگا دا ملت ابراہیمیت تابی وپاگی پسی روانی ہوں دی قالو کی زمیر چاہ تراجے الزمیر الغائب لی اہل کتاب بھی زمی ہوئی دا مکن اہل کتاب و باسر علوان دے کن آگی تر زمیر راجے وائدے کونو ہودن او نصارا شیطاسو یہودیان یا شیطاسو نصارا بیاو تسوی بیداوی وی دیتا او دا پارا تنوی وی مانسا یہود و بداویل کنچی شی یہودیان او نصارا و بداویل چی شی نصارا مانا دیرے دوانو کی دا ہر یو جماعت دا یوی و جملہ و یوی و مقولہ یہود بویل یہودیان شی نصارا و بویل نصارا شی تحت دون و فسملار بانی براوان شی ہدایت ببے مجھے کچر تا یہودیت تراوا اکتے کا نصرانیت تراوا اکتے مراد ہدایت نصر کامل ہدایت مراد سملار بانی روانی دل مراد آیا تحت دو تر تحت دو الالجنہ جنت تا و فلی بانی ورسی کنا چی چرتا یہودیت بانی روان شیا پا نصرانیت بانی روان شیا قل وا بل ملتا ابراہیم حنیفا بلکہ روانی منگا فملت ابراہیم علیہ السلام فسے چکل کو فتوحید بانی بلکہ معنی رسیر اعراض لا نتبع الیہودیہ ولا النصرانیہ نہ یہودیت منو نہ نصرانیت منو بلکہ سمنو بل ملت ابراہیم حنیفا ابراہیم علیہ السلام فملت پسے روانی کن چاہا حنیفا پدی صفت بانی متصف ملت ابراہیم منصوب دے پا فعل مقدر سرا بل نتبع ملت ابراہیم منگا روانیو پا ملت دے ابراہیم علیہ السلام فتے حنیفا ترکیب کی حال دے دا مضاف اللہ دا ملتنا ملت ابراہیم اسی ابراہیم علیہ فحال کون دے ابراہیم علیہ السلام کے حنیفا چکلکو فتوحید بانے دسی حال کے دے ابراہیم علیہ السلام تابیداری کو دا ابراہیم علیہ السلام پدی صفت بانی متصف و چاہا پا توحید بانی بے خکل کو کافی ملاوی کل چے مضاف اللہ قائم کی دیشی پا زیر مضاف بانی نو پاغ صورت کے دا مضاف اللہ نا ہم حال واقع کول سی قدر جا کے رسیوے کنا بل ابراہیم منا بل نتبی ابراہیم حنیفا نا ہم مانا سی کی داغی پا بنا بانی دا دوانو نا مضاف اللہ نہ حال واقع کول ہم سیدی او کو مضاف حذف شی او برائے راست سے تو مضاف اللہ نہ حال واقع کہنا ہم سیدی کی وا بلکہ روانی منگا فملت دے ابراہیم علیہ السلام سے حنیفا چکلکو کو توحید وانی حنف ڈالٹا کے پا کلام دالب کی دا ازداد انہیں استعمالی حنف میلان تموئی کگیدل تموئی عربی احنا پر رجلو ازا مالا کوک شدہ سرے پاگ دے کہ حنیف تک استعمالی ابن قطعبہ وی حنف پا کلام داربو کی استقامت دا پارا ہم رجل احنا پر رجلو ازا استقاما کلچی پا سمالار بانی برابر شن پاگ دے کہ ہم استعمالی امام راغب رحم اللہ دا دوانو ٹکو مانا رسے کئی چی حنیف ستا وی جامعہ مانا المیل عن الزلالہ الى الاستقامہ حنیف کی رغدوان معنی را جمع کی حنیف آگا چاہتا ہوئی چھر گمراہینا مائلی او استقامت طرف تراکو گینا آگا تا سوئی حنیف ہوتا ہوئی بلن تبیو من لطا ابراہیم حنیفا بیا حنیف دائی تفسیر علامہ ابن قیم رحمہ اللہ کی چھے حنیف آن چاہتاوی المقبل علی اللہ المورز و من سواہ اللہ تے توجہوی دا اللہ نا علاوہ بل چانے اعراض کرے نارت سو یا غتوی حنیف
دادوانا خبری چراجم شکن چلنا تے توجوید بل چانا اراد کئی دی تسوی توجید بے ابراہیم علیہ السلام پا حنیف آسرا مشہورو پا مشرکانو پا اصطلاح ہم مشرکانو بچکلا ابراہیم علیہ السلام حال بیاناو یا دامد یو ملگری حال بے بیاناو ناغت بے سوا حنیف بے وطوا غسلید دائیو شاعر وی و ادرکنا آجاز من اللیل بعدما اقام الصلاة الحق اقام الصلاة العابد المتحنف پاما وقتی وی منگر دیتا ورسیدو چی پاما وقتی دا منظر پارا عابد او دینی حنیف بانی دا ابراہیم علیہ السلام پا ملت چی سوکوی اقا وقتی منظر تاغولا نوہ بلکہ روانی منگا پا ملت دا ابراہیم علیہ السلام پسی حنیفہ چکلکو پا توحید بانی وما کانا من المشرکین او نو ابراہیم علیہ السلام دا جماعت دا مشرکانونا وما کانا من المشرکین پدی جملہ کے بیان دا تمیز دا ابراہیم علیہ السلام دا یہود و نصاراو یہود و نصاراو حضرت پمیند کی تمیز ذکر کئی ابراہیم علیہ السلام دا مشرکان پا جماعت کے خنو کا پا خلاف دا یہود و نصاراو نا چاہا دا مشرکان پا جماعت او داغی پا تنظیم بحر المحیط وی تعریضن علی اہل الكتاب انکم مشرکون پدے آج کے تعریض اہل کتاب تا چتا سو مشرکان وی اے اہل کتاب بیادہ سے ابراہیم علیہ السلام وی وما کان من المشرکین ابراہیم علیہ السلام پا بارا کیا دا سے اللہ نوی چی ما کان مشرکا پا خفلان دا مشرک کی دل خسکے چی دا مشرکان پا جماعت کی ہم نو زاللہ نے کامل کی دلم پکار دی رد سے خلق و سرے ہو دے کی دلم نہیں پکار چی کم مشرکان خلق دیکھے مبالغہ و نفی زیادہ ہی پنسبت سرا دے بل کلام تا چی ما کان مشرک پائے کہ صرف دا مانے چی زاللہ مشرک نو اور پدے کی مانا دا ہے چیزان لا مشرک نرے دو مشرکان و جماعت صرف ہم نرے دے قولو آمنا باللہ وما انزلا الینا وما انزلا الى ابراہیما دے آگ کے جواب کئی دے آگئی دے یو سوال سوال دارے آگئی وے لکھا تاسو منگ تا مشرکان ہوئی نمو خو پا یہودیت او پا نصرانیت بانی ہو یہودیت او نصرانیت خو شرک نرے دا تاسو تا خبر کوئی دے آت کے داغی جواب کئی چنا یہودیت او نصرانیت تا غلط نو تاسو کے چکم خلق مشرکان دی نو آغی تا غلط ہو چاویلی تفسیر رحمان میں دے آت کے جواب دے دبل سوال سوال دارے چی تاسو گورا منگ تا مشرکان ہوئی یہودیت و نصرانیت تا شرک ہوئی نو موسیٰ علیہ السلام تم بیوش مشرک ہوئی کا عیسیٰ علیہ السلام تم مشرک ہوئی داغی جواب کے چینا نا موسیٰ علیہ السلام و دا عیسیٰ علیہ السلام خبر منو او آغا تا صحیح پیغمبران و خطا سا چکم کار شروع کرے دا غد شرک قولو آمنا باللہ وما انزل الینا حدیث کے لئے آت سبب دا نزول ذکر شے چکل با مشرکانو دا خاص کر یہود و نصاراو تورات و انجیل بے چلستو نو تورات ترجمانی بے مسلمانانو تا پا عربی بانی کوا اور دیر کرتے مسلمانان بنا پیدل پاگی کے بے شرک خبر امدنن نیسری اویل بے تجدا منگ تاستسو منگ تاستدا دا تورات خبری نبی علیہ السلام صحابہ تویری لا تصدقوهم ولا تکذبوهم مطلقا نہیں مت تصدیق کرو اور مت تکذیب کرو بلکہ سو وہ قولوا آمنا بالله وما انزل الینا وما انزل الى ابراہیم او دا خبر و سام خبر را یو خبر تسو کو کی چاہتا تا معلومات نہیں چاہیا دا اللہ و رسول خبر را اوتا پا وا کہ رسے وای کنو دا اللہ و رسول پہ خبر خو زما ایمان دے کدا پہ داخلی نو پدی میں ہم ایمان اکرال اللہ دا رسول خبر نہیں نو بے زن شمن ہے او اے اف صحابہ او اے مومنانو آمنا باللہ ایمان لوڑے منگا فالا بانے او پاسا تین عزیز شویلے لینا منگتا دی آت کے قولو سی غلاوڑی قولو
دا سی آت بروست سورت آل عمران کی مناشی سلو راتی ام آت دا آت او دا دی پمیند کی دو طریقو سر فرق سلو راتی ام آت کی وی سورت آل عمران کی قل آمنا باللہ وما انزل علینا وما انزل علی ابراہیم و اسماعیل ادت سوی قل آمنا باللہ ادت سوی قولو آمنا باللہ آغا دے کے اعتراض دے پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم مائے نال تا اللہ خپل نبی تا وی تخ پل عقیدہ دے خلق و تخکارک کن قل آمنا باللہ آج دے کے اعتراض دے پر صحابہ بانے نزک اللہ صحابہ تا وی مومنان تا چی قولو آمنا باللہ خپل عقیدہ و تخکارک دوی مدارے چی فاغ آت کے وما انزل علینا وی او پدی آت کے وما انزل علینا وی ودلال علینا کی معنی دا فوقیتی پر رسول بانی دا وحید برن رازی او مومنانو تا دا رسول پا وسیلہ را رسیگی زکر دلتا علینا والتا علینا دووی اے مومنانو ایمان لوڑے منفلا و پاسبانی انزل علینا چی نازل شیر منتا وما انزل الی ابراہیم وارتا چی نازل شیر ابراہیم علیہ السلام و اسماعیل علیہ السلام تا ما انزل الینا قرآن رٹول نمک کی دا ذکر دے وجہ سوا اگر کل نزول کی خو قرآن رٹول نرسے خو یو دانے چے بیزاوی وی قدم ذکرہو لأنہو اول بالاضافت الینا یو خدا فنسبت سر منگ تا اول لے کا منگ بانی اول پا قرآن بانی ایمان پرد دے پا حدیث بانی ایمان اول پا منگ بانی پرد دے روست بے پا نور کتابون بانی ایمان پرد دے مدارا چیر قرآن پا وجہ بانی منگ ایمان پا نور کتابون بانی راوڑے دا خورا تا قرآن دا خبر خود دے درے مدارا چی ایمان پا قرآن بانی دا تفصیلی دے دا پا منگ بانی تفصیلن پرد دے پا خلاف دا نور کتابون بانی چی باغی بانی ایمان زمنگ اجمالن دووی ایمان نوڑے منگا فالا بانے او فاسا چی نازل شوئے دے منگتا داما ان سے لٹکے عام ان مجمل پر ایک قرآن و حدیث دوان داخلی فما ان سے لالے نک وما ان سے لئیلا ابراہیما و اسماعیلا و اسحاق اواغا چی نازل شوئے ابراہیم علیہ السلام تا و اسماعیل علیہ السلام تا و اسحاق علیہ السلام و یعقوب علیہ السلام و الاسبات و نور رلتا آئی تا چکم وحی نازل شیرکن فاغی بانی هم زمان ایمان اسبات جمع دا سبتن یو سبت پا کلام دارا با کسی تاوی حپا دا و نسی تاوی نو دیده که مراد دا دینا سره اغروستا انبیاء علیہ السلام چلی دی خلق و پا اولاد کرا غری ابراہیم علیہ السلام پا نسو کرات للاغا دی اسماعیل علیہ السلام پا نسو کر اسحاق علیہ السلام پا نسو کرات لل ذکر اوتا الاسبات ہوا دویم قول لاؤ چی اسبات سبت ستا وی پرل پسی والید او حر کل چی دان بیا علیہ السلام پا یو بل پسی پسی راغلی ونو داغی دو جنریٹور تا اسبات درم قول نظم الدرر وی اسبات ستا وی سبت سبت شجرتن ملتفت الاقفان اغا ونی تا وی چی داغی دا سانگی دی یو بل سر جوختی کن یو بل سر نیزی نیزی یو ونی او داغی نا مختلفی سانگی را پرتشی دیده که جماعت دا انبیاء علیه السلام تا اثبات وروی در طولو انبیاء علیه السلام ملت دا دیو طولو یو دی توحید اگر کل دیو پسانگو که برپرو که دیو بیا فرق را پلیش در طولو انبیاء علیه السلام تا چی سنازل شویدی پدی بانی زمان ایمان وما اوتیا موسی و عیسی اغسا چی ورکل شویدی موسی علیه السلام و عیسی علیه السلام تا ماوت یا موسیٰ و عیسیٰ دیتا سوی تخصیص بعدت تامین تول اور ڈلو پیغمبران تشتنا دیشی تول منو خاص کر آچے ورکڑیشی موسیٰ علیہ السلام و عیسیٰ علیہ السلام تا اوتیا ہر سچے و تمیلاوشی کا دوہیا قرآن وی حدیدہ ہر قسم وحی چاہتوی کاغا وحی جلیوی کاغا وحی خفی خود موسیٰ علیہ السلام دا عیسیٰ علیہ السلام تخصیصی ولی اوک اصل کے اعتراض و فبارد موسیٰ و عیسیٰ علیہ السلام نو ہر سچی ملاو شویری موسیٰ علیہ السلام و عیسیٰ علیہ السلام تا دامنگ منو
بیا اوتیا ایتا ٹک ایوازی پا محسوسات کی نہیں استعمال دل تدلتے پا معنویات کی استعمال کر مانا کم خبر کم وحی چی موسیٰ علیہ السلام عیسیٰ علیہ السلام لراغلی دامنگٹو دمنو وما اوتی النبیون من ربهم اواغا چیور کلشیوی پیغمبرانو تا دا طرف درب دینا دے انبیاء علیہ السلام تا چیر اللہ دا طرف نسمی لاشوی کن دا طول منگمنو دے طبیعت سوی تعمیم بعد تخصیص ہر یو نبی تا سمی لاشوی دا طول منگمنو ما اوتی دا بل عنوان دے دا ما انزلنا حضرت سوی تفنن پیل عبارت دے انبیاء علیہ السلام تا سمی لاشوی دا طرف درب دینا دا منگمنو لا نفرق بين احد منهم ونحن له مسلمون دی جملہ کے اثر کے مقصود پہ اشارہ چمنگا انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام منو خدا انبیاء علیہ السلام پمن کی تفریقہ نہ کو نو تاریخ دے یہود اور نصارا او تچ اے یہود اور نصارا او تا خدا انبیاء علیہ السلام پمن کی تفریقے کوے کنا فرق پکے کوے پمن انبیاء علیہ السلام لا نفرق نمک کے وقب دے وقب کے معنی سر قائلین لا نفرق بین احد منهم منگا دس خبرم کو یا نحن لا نفرق بین احد منهم منگا جدائی نرا ولو فمین دا یوکس کے منهم دری انبیاء علیہ السلام نا فرق پک نرا ولو پسکی فی الایمان لکسن چی خپل پیغمبر منو کن دارنگی دا نور پیغمبران ہم منگ منو یو خو یهود دی کن آغی خپل پیغمبر صرف منی او نور نمنی او منگا ټول انبیاء علیه السلام من دا بینٹک اضافت داری خون نکیره تا دا متعدد تکی او پده ده که اضافت نکیره مفرد تشوی دا بینٹک بین دا پار تعدد دا مضافل شرط خدا جواب داره چه کلا دا دا پا کلام منفی کراشی نو مضافل ولا بیا مفرد هم واقع کریش او دارنگی چکنا مضاف اللہ دلی لپس دا کلو چی لاغی اضافت مفرد تشوی ناغا بے ہم مضاف اللہ واقعی کلیش دلتا دا احدا پا سیاق دا نفکر آغلی داغی دا وجنا مانا کی عموم دے منگا جدائی نراولو بین احد منهم پمیندہ یو کسا دلی انبیاء علیہ السلام کی فی ایمان کی دلی انبیاء علیہ السلام پمیند کی فرق نکا و تفاضل کی فرق شتا اگا با انشاءاللہ دی صورت کی رسلش چال توئی رسولانو پمین کی تفاضل شتا خود رسولانو پمین کی تفریقہ فی ایمان کے نشت دو سوا دری پنزو سوا کیوئی تل کر رسولو فضلنا بعضهم على بعض دے رسولان لزل اللہ فضل بانی فضیلت خوشتا فی ایمان کی پدی و پمین کی فرق نشت ونحنو لہو مسلمونا ومنگا خاص دے اللہ رفارا غارکی خودن کیوں دا بل فرق رے پما بین دا یہود و نصارا و زمان پا مین زمان گا خبر دا چی نحنو لہو مسلمون یو اللہ تا منگا یو غارا کی خودن کی پا خلاب دا مشرکان و یہود و نصارا و دا چاگئی انبیاء علیہ السلام تا مقام دا الوحیت بیور کے انبیاء نے آلیہ و خدایانا غیجور کی فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِحْتَدَوُوا آج کے تفریح ذکر کے پما قبل بانے دفائے تفریحیہ ولی راوڑی دیت اشارہ لیسا فی الیہودیت ولن نصرانیہ الاحتداء ہدایت نہ پہ یہودیت کے بن لے نہ پہ نصرانیت کے بن لے بلکہ ہدایت سے تبھی ان آمنو بمثل ما آمنتم به دیتا اصل کے ہدایت کاوشان ایمان دفع کے پیدا شو سنگ ایمان چپ صحابہ کی پیدا لے نو بیا با کامیاب شد اکرا تھی ایمان دا پکنو نو بیا ناکامی ہدایت دا یہودیت و نصرانیت و پا ڈلو کے نشت فا این آمنو کچھرے دے رستنو خلکو نورو خلکو دا صحابہ و نالاو ایمان لاؤڑ پشانت دا چی تاسف ایمان لاؤڑے نو دا نور خلق با احتدو سومو ہدایت با بے بے مزی سمالار با بے بے مزی فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ دَاتْنَ ظَاهِرًا دِسْ مَعْلِمِ صحابہ معیار دا حق دی کا
چې الله تعالی په نورو خلقو باندې دا فرض کړی ده چې د دې ایمان به پیدا کوي فزان کې لکه څنګه ایمان چې صحابه او ایمان آئی چې په کومو شیانو باندې ایمان راوړی او کله په هغه باندې به تاسو هم ایمان راوړی. خاص کې ظاهرا یو سوال پیدا کی دا ظاهری معنا داسې جوړی کرے نورو خلقو ایمان راوړ بی مصری ما آمنتم په مثل د هغه باندې چې صحابه او په کوم شیانو باندې ایمان د هغې په مثل باندې د ایمان راوړ صحابه او په کوم شیانو ایمان راوړ په الله په کتابونو په رسولانو د الله او د کتابونو د رسولانو مثل خو بل نشته. صحابه او چې په کوم شي ایمان راوړ د هغې په شان ته بل داسې مومن بی خو نشته دی چې دا خلک په ایمان راوړي. یو خدا سوال پیدا کی دویم دا چې نور خلق خو مکلف دی په عین ایمان راوړلو د هغه سبانی چې صحابه او په کوم شي باندې ایمان نه او دا معنا خو نه ده چې کنه نور خلق باندې الله دا فرض کړی ده چې دا صحابه او په کوم شي ایمان راوړی نه کنه دا غي په مثل بدای کنه ایمان نه وي. دیو جنا آیات کې مختلف توجیهات او جوابونه دي. یاد سراج المنیر او بیزاوی وی دا من باب التعجیز و التوکید بیاد کی مقصد سر داغی عجز ثابت اول حاصل بیدائی کچر صحابہ و پکم شبان ایمان لوڑے رے کداغی پشان تبل مومن بیہم پیدا کو ایمانم پیراور نہدایت ببیا مزی احر کرن چی صحابہ و پکم شی ایمان لوڑے نداغی مثل خونشت رے نما ندار چې رسره بل څه لار د هدایت نشته سوا د هغه نه چې صحابه په کوم څه باندې ایمان لري. نعت کې څه ته اشاره ده؟ تبکیت او تعجیز ته. که صحابه د مومن به په شان تمی سلم پیدا کو او په هغه ایمان راوړ هدایت به بیا مزی هر کله چې صحابه د مومن به په شان تمی سل نشته نو معلومی ګرا چې د هدایت لار سوا د هغه طریقې نه نشته چې په کوم شي نو باندې ایمان صحابه راوړي. دی مانا تا علامہ ابن قیم بدایو تفسیر کے آغا مت اشارہ کر لفرے دی مانا آغاوی اسلام مصر لما آمن به المسلمون ولا دین کدین الاسلام مسلمانانو در چپکم شیبان ایمان نوڑے نو خدا غی مصر شا آن در مسلمانانو در دین پشان تبل دین شترے نار کله چې نشته نو معنا دا ده چې د هدایت او لار سوا د دین اسلام نه د سره بل لار د سره شته. دویم قول آت کې داو چې دې آت کې دا بیمی سلی تکے دا زائد دے او معنی دا فین آمنو بیما آمن تم بیهی کی مان دا ور دینور خلکو پا آغا ذات بانے چه تاسو پی مان نوڑے پا آغا شئینو بانے چه تاسو پی مان نوڑے ما ٹکے بام ٹکے وے اللہ پکے ہم داخل دے کتابونا رسولان ملائکی اور از داخل ٹولی پری کی داخل دریم قول دا ہو چما آمن تم بھی سرے دا مسلو ٹکے دا سیرے او ما ما مصدریرے او دے دے کے دا مسلو صفت تے لپار دا موصوف محذوف پر پا او کلام دا سرے تر کی فَإِنْ آمَنُوا ایمانن مِسْلَ ایمانِكُمْ او بابا پر ایمانا بانے سوے زائد ہے فَإِنْ آمَنُوا کی ایمان لاؤر دے نور خلقو ایمان پشان تا دی ایمان ستاسو بانے دسی ایمان راوڑ لکستاسو دی ایمان پشان فقد احتدون لا خلق با سملار دیوز یو سلورم توجیه فاعت کدا چه دا مسلو ٹکے فمانا دا چا سر دی عین فمانا سر امام راغی بوی عرب بوی وی مسلو کلا یبخل ستاوز دی سر بخل نکی مانا سا مانا انت لا تبخل تب بخل نکی مسلو کلا کلا پا کلام دا عرب کی فمانا دی عین شی سر مرازی بیا بدا سمانا کی فَإِنْ آمَنُوا ایمان راوڑ دے خلقو فائن آغا سبانے چھ تاسو پی ایمان راوڑے تاسو چھ پکم شئین عینی ایمان راوڑے دے نور خلقوں پاگئی ایمان راوڑ فقد احتدون ہدایت و بیمزید آخر بیداوی فاعت کی او بلا مانا ہوئی ہم ممکنہ
دا بے چرا پوے مصر کے دا بے دا پارا دا تاجیت دا پارا موا بلکہ دا بے پدے مقام کے دا علی دا پارا او مقصد بکسی انتحر رول ایمانا بے طریق یحدی الی الحق مثل طریقکم مانا بے ویلے سکے کہ ایمان راول دے خلقو پا اغا طریقہ و پا اغا لار بانے چپ شانتا دلار استا سبانے و پا ایمان کی سم لار ببے مجھے سم اقصد بے بیا کچرتا لار دا صرف لار بدلی کنا و مقصد یو شانتای تم دا کوشش کے چی دلار دا رضا دا حاصل اولو کوشش ہو کی اور دغشان صحابون دلار دا رضا دا حاصل اولو کوشش کرے نو کو پا آغا طریقہ بانے چی پا کما طریقہ بانے صحابہ و ایمان لورے و پا داغا طریقہ بانے تا ہم دا اللہ دا رضا دا حاصل اولو پا بلا طریقہ بانے کوشش کے پشان تا داغا طریقہ بانے نو دا روز تا خلق با بیا ہم ہدایت بین آو کدسی چیرا مقصد دا بدلوی کا او طریقہ اگر کیووی نو بیا مقصد نہ حاصل دی شر دارے چی مقصد بددوانو یوی اگر که طریقہ دا دوانو بدل بدلی بدی صورت کی بے مانا ددی بی مثلی مانا بے طریقی کم اللتی آمن تم بھی کچر ایمان راوڑ دے نور خلقو پا آغا طریقہ وانے چی تاسو ایمان راوڑے پا آغا طریقہ وانے او آغا یوی لاری تا تاسو دوانا زان را سوال مقصدی دانور خلق با ہدایت بے مجی او ان تولو فا انما هم فی شقاق اسان مانا داش ایمان راوڑ دے رست خلقو بی مثل ما آمنتم بھی فعین آغا ذات بانے چی تاسو پی ایمان لوڑے یا کہ ایمان راوڑ دے نور خلقو پا آغا ذات بانے چی تاسو پی ایمان لوڑے فقد احتدونو یقینن دے با ہدایت بے مزی و این تولو کم خوالو دے دقس ایمان راوڑلنا دسی ایمان فضان کی پیلانو کو لکا پشانتا دے ایمان تاسو بانے نو جزایا سر کی پٹوا فقط زلو داخل خطا شور سمیلارن اکم سمیلار چلنو آغا تینا ورک شورا او دا فا اینما هم دا علت تے دا تولی رفا دا زلو رفا داخل گمراشو ولی گمراشو زک فا اینما هم فی شقاق یقینن داخل گری فی شقاق دیلی پا آغا بدبختی کی دیلی پا دربازی کی دیلی پا چاودلو کی دا حقنا شقاق مانا رسرا دا خلقا گویا کے زانی یو مقابل دل جوڑک لد حق دا حق پا مقابلہ کے زاننا یو شق جوڑ فا انما هم فی شقاق نو دا خلق لی فی شقاقین مانا فی لانت و غضب و جدال دا طولی مانی پری گرافی و شقاق امام راغب رحمه اللہ وی مراتنا دلبازی دا اسلام پا خلاف بانی جوڑا ولی خود سے دلبازی چی سببی دا پار دا غضب دا اللہ دلانت دا اللہ تلا غضب پی بے پلی خلق را دی دا اللہ لانت بے پلی خلق را دی تو داخل چرے فی شقاقین دی پا بدبختی کیا پا دی پا دلبازی کی دا اسلام پا مقابل دی نو وقف دی ار کل چی دیر خلق دا اسلام نا اعراض کی مختنا دی دا دی اوپر خلاف قولو بانی با حق فرس سلیت تکلیف رسی کر آغا تب ضرر رسی پدیوان اللہ وی فسیک فی کہم اللہ خامخا بچکی با اللہ تعالی را ددینا سیک فی کہم اللہ اللہ بلی ددید ضررن بچکی کا اوستا اللہ را حفاظت کی ددید ضررن کفات کی معنی سید بچکی درو پس خامخا ببچکی اللہ تعالی را ددینا ستا حفاظت بکی اللہ تعالی ددینا او داغشان صورت زمر کم داغشان پرمائش پک دشتم نمبر آج چل اللہ تعالیٰ و تا ددائی دا ضررون و ددائی دا تکلیفون اللہ تعالیٰ تا بچ کئی صورت زمر کی وی علیس اللہ بکافن عبدہو ولی اللہ دخپل بندر پارا پولا نرس اللہ بلا اللہ پولا رکا اللہ تعالیٰ دخپلو بندر حفاظت کول دا پارا پولا رکا نکدا خلق ستا خلاف کی دلی پا خلاف بانی تا تا تکلیف خون رسی او دا غواج وچ اللہ دا نبی سر کم وعدہ کرے و تر مرگ پوری آغا شان حفاظت دا پل نبی کرے و پس ایک فی کا ہم اللہ عثمان رضی اللہ تعالیٰ چکلا ظالمانو پا آغا بانی کلا حملہ کولا نو قرآن مخت پروت او قرآن چا
چکلا پی آغا ظالم گزارو کو نو دا آغا دا وینی سات کیا ولا نی پدی تکیبانی ولا گلو پس ایک فی کفم اللہ ویا کدی تی شاروان چی اللہ بددی بدل خام خواد دا ظالمان نا اخری چکم ظالمانو دا عثمان رضی اللہ تنہو قتل کئے وہو السمیع العلیم اللہ تعالیٰ وردن کرے العلیم فیرے دا جملہ کے یا خو تسلی تی شارو اللہ اور اذن کرے چی اوری ارسا نمانا دارا چستا سوالم اوری علیم سال تکلیف او دا خوشالی او دا ہر سن خبر ہم دے نو ہر سا اوری دا ہر سن خبر دے نستا مدد بخام خر آدی جملہ کے تحدید ہم کی دیش یہ رہ ہم کی دیش اللہ ارسا اور اذن کرے ارسا بانی کوئی دے نو او ظالمانو تاسو چی دا حق پا خلاف کمی خبری کی دا خو اوری کن آتاسو فضلونو کی چی دا حق کم خلاف خبر پرتیری علیم دا دینم خبر دے منصف فیجازی کم دا دے بدلا و صدا و خام خادر سبغت اللہ ومن احسن من اللہ سبغا زجر کئی عورت کئی دا دے پرس میں باتے لگانے سبغت اللہ دا دے رسم باتے لگانے رسم باطلا دا یہود داو دا نصارا داو آج کے بے خاص رد بئی پا یہود بانی یا پا خاص برگ رد بی پا نصارا ظاہر را چی آج کے رد دے خاص کر دا یو رسم دا نصارا نصارا و عادت داو طریقے داو کور کے بے یو رنگ یخو دیو آغا رنگ تے بے معمودیہ یا معموریہ رنگ بے واغت نکل وچی او معشوم دے او پیدا شو آغا معشوم لے بے پا آغا رنگ کے رنگ ورک آغا بانے آغا رنگ بے پسی راک چکل بے پسی آغا رنگ راک کو نویل بے الانا سارا نصرانیہ وس دا صحیح نصرانی شو دے نصرانیہ تے بارت گرزولے او ددق رنگ نا چی نصرانیت ستا وی چی دا رنگ پچابانی ولی کن بس دا صحیح نصرانیت دا رنگ او دسان دا پارا بے دلیل دا ذکر کاؤ چی احیاء علیہ السلام یو ذل دا دخوات عیسیٰ علیہ السلام را گئی عیسیٰ علیہ السلام تویل جی تو کا لیاس بغمین کا ستا خوال دیل را غلیم چی ستان زان رنگ کم دا عیسیٰ علیہ السلام مقصد خوصو زان رنگ کول پا دین بانی مقصد زان رنگ کول پا ظاہری رنگ بانی مقصد نو دے تینا ظاہری رنگ واخس نو داغی دا وجنا عادت او دا دیو طریقہ پیدا شروع شو چھے ہر معشوم بچے دا دیو پیدا شو نو آغا لبے ظاہری رنگ ورکا اوبہ ہوگا اوچھے کلنی قاری پک پہ خواجہ دان بولا کہ
نو کلام دا عیسیٰ علیہ السلام نبی دا استدلال کاو چی ظاہری رنگ ورکول داوی تینا مقصد آخذ اللہ داغی پریرہ سنبانج رد کی چنا دا عیسیٰ علیہ السلام دا خبر دا مقصد خونو بلکہ مراد دا دین سو سبغت اللہ دا ظاہری رنگ گنا پریرہ وی زان رنگ کی سبغت اللہ پا دین دا اللہ بانے دا اللہ پا دین بانے زان رنگ سبغت اللہ تلخیص والا چی وی کنا کلا دیوشینا تعبیر کی پا بل لپس بانے ولی زکدا په قربا او جوار د بل چا کې واقع شوی تقدیر دا لاغی مثال دلته د دین الله نه تعبیر په بل لفظ رقم لفظ دی چې صبغه الله دا تعبیر ولی دا صبغه واقع شوی دا په جوار او په خوا دا غبل صبغه کې هغه بل صبغه په کم ځای کې تقدیرن دا معنی په شان نزول کیا نو دا هغې په بنا باندې دا هغه دین د الله نه تعبیر وکړو په صبغه الله صبغت اللہ زان رنگ کئی پا دین دا اللہ بانے دا اللہ پا دین بانے زان رنگ پنو رنگو نبانے زان برنگ چاویل صبغت اللہ نمانا سر تطہیر اللہ زان پاکی پا پاکی دلو دا اللہ سر آ زان دا اللہ پا پاکی دلو بانے پاک چاویل دا صبغت اللہ مفعول لے دا پیر محضوب پر پارا چیر اگا الزیمو صبغت اللہ زان سر جوخ کئی رنگ دا اللہ چی دین دا اللہ لے چاویل دا دا ملت ابراہیم چی مخ کی کم بیان شو نو داغین دا بدل ملت ابراہیم دین دا ابراہیم علیہ السلام پس روان شیدہ دین دا ابراہیم علیہ السلام ترے صبغت اللہ دے کن دا اللہ رنگ خودی بانی یہ سوال بے پیرا کی چی دا اللہ دا دین نے تعبیر پس صبغت سر بے ولکا فبل پس رے تعبیر ولنک نیو خواغ نکتہ شو چکم امک کے منگا ذکر کر دا علم معانی والا پہترا دویما نکتہ دل تدارا لکسنگ چے دا جامع اثر دا رنگ اثر دا جامع ہر جزو سرسی کا نو دا شان دیتا اشارہ دا چے دا اللہ دا دین اثر دا وجود ہر ہر دیتا اور اثر سبغت اللہ زان دا اللہ پا دین بانی دا سی رنگ کئی لکا جامع چے پا رنگ بانی رنگ کرش یاد سیوا لکا سنگ چه دا رنگ اثر پا ظاہر بانی کا دا اللہ پا دین بانی زان دا سی نرم نا دا کئی رنگ کئی چه دا غی رنگ اثر ساسو دا تندو پا مخونو بانی کارشی سیما هم فی وجوی من اثر سجود لکا جامع چه رنگ کلیشی ناغا ظاہرن دولی دا اللہ دین پا زان کی رسی کامل طریقہ بانی راولی چه دا غی دا وجن ساسو ظاہر بانی دول و اثر پیداش ومن احسنو من اللہ صبغا دا اللہ پا رنگ بانی ولی زان رنگ کئی دا اللہ پا دین بانی زان ولی رنگ کئی دا اللہ پا پاکوالی بانی زان ولی فا کئی زکا نشتن ایسو خیصا دا اللہ نا صبغا پا رنگ ور کولو کئی دا اللہ تعالی چکم سمرا خیصتا دین دے کن دا اللہ دا دین پشان تا رنگ دا بل چشی نشت دا اللہ تعالی دا دین رنگ دیر مزیدار دے دا ہر رنگ ومن احسنو من اللہ صبغا دا اللہ تعالی رنگ دا دین پا ہر لحاظ سرا بہتر ہے تفسیر عزیزی وی داغی وجدا رنگ خو پا دو قسمی کری یو ظاہری رنگی یو باطنی رنگ ظاہری رنگ خو داغی تعلق صرف دا ظاہر سر ہے بس ظاہرن جامعی دا رنگ ورکی بس ظاہر سر بس صرف تعلق سر یو دے باطنی رنگ باطنی رنگو نا پا دنیا کے آغم دا انسان پا یو یو قوت بانی صرف اثر لری په دنیا کې باطینی رنگونه کم دي یو د باطینی رنگ چې دی حب دنیا دا یو قسم دا هم یو رنگ دی که دا رنگ باطینی رنگ چې دی نو هغه حب د ملکیت او د بادشاهي او د مشرۍ دی دا رنگ باطینی رنگ چې دی نو هغه حب د فلسفې دی فلسفه او د منطق دا رنگ نور هم مختلف رنگونه دي خدا دے ٹولو اثر چیوی صرف پیو یو اندام بانی پیو یو زیب بانی دے دے اثری سنگا دا منی دے دنیا اثر پس بانی پا قوت شہوانی بانی بس داغی دا منی دے دنیا صدا اثر چی پچا بانی کن خواہشات زیب وی داغی انسر دا رنگی چکلا یو سری دا باچائی سرمینی دا مشرعی سرمینی دا دے اثر پس بانی پا قوت
غضبی باندې داغه دې اثر داغه بیا د قهر او د زور دا مسلې چلول دای دې خود نو پاغه باندې صرف د دې اثر دې بچای دا رنګ دا فلسفي اصل په څه باندې په قوت وهمیه باندې دا منطقه شغرا کبرا چوي کنه وهم باندې ډیر اثرې هغه خیالات او فکرونه باغی باندې اثر او پاغه باندې ظاهری حال کار شوی په خلاف د قران نه په خلاف د دین د اسلام نه په خلاف د رنگ د الله نه چدا په هر یو شی کې اثر لري کله چې د الله په دین باندې رنگ شي بچای باندې به ډیر مزیدار دی د الله په دین باندې چرنګ شي د دنیا د دنیا هغه ژوند تیرول باندې ډیر مزیدار و هم باندې صحیح خیالات باندې صحیح د الله د دین رنگ په شان ترنګ د دنیا په هیڅ رنگونو کې هغه رنگ نشته نو من احسن من الله صبغه سوګ دې خیستا د الله نه صبغه فرنګ ورکول کې د الله فرنګ ورکول کې سوګ ډولی نشته د الله د دین رنگ ظاهری رنگ مراد دین نه ولا نه ونحن له عابدون ومن خاص د الله لپاره عبادت کوونکی یو دا دے د الله رنگ داده ک نحن له عابدون دا تفسیر دی د صبغه الله لپاره د الله د دین رنگ داده چې ونحن له عابدون من خاص الله لپاره بندگی کوونکی یو دیکھے تاریخ با په يهود او نصارا باندې کنا وانتم به مشرکون تاسو خو مشرکان یوی نو د الله پرنګ باندې نیوی رنگ کړه د الله د دین رنگ تاسو ته نه دی رسېدلی قولا تها جوننا فی الله وهو ربنا وربکم بیا کې بل زور نه ورکی فاغا محاجه فی الله باندې د الله په توحید کې جګړه کول په دې باندې زور نه ورکی قولوا توافقوا ولا تحاجوننا في الله تاسو جگړې کوي زمون سره په توحید الله کې اتحاجوننا مراد دلته سره بيداوي وي اتجادلونا نا في الله في شانه د الله په شان او د الله په توحید کې تاسو سره زمون سره جگړې کوي حالدارې تاسو دا جگړې غلطي دي د الله په توحید کې ولی وهو ربنا وربكم ما هو زمان غم رب دے استاد سم رب دے ار کله چې زمام رب دے استام رب دے نو ولی توحید نه مانی دا یو والے ولی نه مانی دا غا قید توحید ولی نه ساتي اتو ها جوننا فی الله دا نه فی الله سره فی طاعت الله دا الله فتاعت کی تاسو زمون سره جګړې کوي مکه و جګړې دا الله فتاعت الله خو زمان غم رب دے استاد سم رب دے چې زمنګ امراد دې استاد سمراد دې نو په کار دار چې راغه تا تم وکي او سیمو کما دا نه فرمانی بیا ولې یو دریم قول دار بي زاوي تو ها جون نه فی الله سره تاسو جګړه کوي زمنګ سره د الله په باره کې ولی يهود ولا ويل چې ګورا په کار دا نبوت چیرې نو مونږ ته ملاو شوې تا سنوي ملاو شي نو سارا ولا ويل چې نبوت مونږ ته ملاو شوې تا سنوي ملاو شي مومنان ولا جواب ورکي اتوها جوننا فی اللہ د الله په بار کې راځه جګړه کې چې د الله په کارونو کې جګړه کې نو حال دا چې خو زمنګ رب دې استاد سمرب دې چې زمنګ رب دې نو کېږي منګلم نه بوت شي راځه لکه څنګه چې استاد سره بو تاسو له ډېر زمانہ نه بوت درکړ نو دا رنګ ولنا اعمالنا کدنې کمال وج شي نو منګم نه کمال کړی تاسو هم کړی نو بیا څه دلیل دې د خصوصیت د نبوت تاسو لپاره دا مانا کړي دا خو پرې مانا کړي لږ وهم پیدا کی او هم دا پیدا کی چې دې نه به دا معلومیږي چې نبوت چاته ملاویږي نو د اعمال صالحه او په بنا ملاویږي حال دا چې نبوت تیرې نه دا خالص په ذبی د الله تعالی د دې د وجې نه مخکنی مانا صحیح ده آیا جګړې کوي زمون سره په توحید الله کې د الله په توحید د الله په طاعت کې جګړې نو مکه د الله په توحید کې جګړې ولې هغه زمام رب دې استاد سم رب دې ادارو سے جملہ بد پار دا براءت وی ددی د اعمالنا ولنا اعمالنا زمنگ نے پارا عمل زمنگ نے لام د سر پارے تبری دے پارا براءت پا زمنگ زمنگ عمل دے زمنگ عمل سرے توحید زمنگ عمل سرے دعوت ور کول توحید او ستا سر پارا ستا سو عمل دے ستا سو عمل سرے شرک او ستا سو عمل سرے عبادت کول نسخی ستا سو عمل سرے وادی ماتول لکم اعمالکم دا ټول اعمال تاسو دي کنه پیغمبرانو باندې اعتراضونه کول پیغمبران وجل پیغمبرانو تکذیب کول عصیان اعتدا کول لا تاسو اعمال دي کنه نو موږ ته واسه موږ د عمل نتیجه رسیږي او تاسو تاسو د عمل نتیجه رسیږي
محاجه ته پیش کول د دلیل نه د جانب ان باطل پرست سره خو دلیل نه کنن دی ته محاجه څنګه ویل یا خود سی وای چې دې کې محاجه په معنا له چا سره جدال په معنا سره اتجادلون لا زمون سره جګړه کوي د الله په توحید آیا دیتا محاجا دای پزام دبا ختم کی ویل دا یہود نو سارا او داغی په خیر کړ دی یہود نو سارا او سوچ داو ک چې منګا هم زمنګ سره هم دلیل سره لکه څنګه چې د مؤمنانو ته ورسره اگر ک نفس العمل کې داغی سره په خبر باندې ایست دلیل نو وتوات حاجوننا فی الله آیا تاسو جګړه کوي زمون سره په توحید الله کې او حال دارے چا عرب زمنگ لے عرب ستاسرے زمنگ پارا ملون زمنگ لے ستاسر پارا ملون ستاسرے ونحنو لہو مخلصونا و منگ دے اللہ را پارا اخلاص کے ان کیو خاص دا اللہ را پارا اخلاص کے ان کی دا نحنو لہو مخلصون دا بیان دے دا آمالونا زمنگ آئے و آمال خسرے منگ حریو کار دا اللہ در زال پارا کو نحنو لہو مخلصون دیکھے اشارہ شو فرق تا دا عقائد و پمینز کے ہم لنا مالنا زمنگا استاد سو عمل کیم فرق رے زمنگا استاد سو عقیدہ کی ہم فرق زمنگا عقیدہ سرا نحن له مخلصون لا بل جانب بو سحد پی وان تم به مشرکون تاسو د الله سره تکو شریک پیرا کوي تا امنګ د الله تعالی سره شریک نه پیرا اخلاص به څه توي امام راغب رحم الله وی اخلاص التبری عن کل ما دون عن کل معبودین من دون الله دا ہر یو معبود سیو اللہ نے اعراض کول دیتا توی دیتا وی اخلاص دا اللہ نے سیوال طول معبودان نمنل دیتا وی اخلاص دو ام قول دارے چھے اخلاص تا وی التبری عن التشبیح والتسلیس والشرک عقیدہ ساتل دادے چھے اللہ مثل نشتا عقیدہ ساتل دادے چھے در خدایان نشتا عقیدہ ساتل دادے چھے اللہ شریک نشتا ملگرے نشتا دادے تولو کارونو نازان بچ کولو تا توی اخلاص وی چاویل اخلاص توی تمیز العمل عن الریا کتمیز اللبن عن الماء اخلاص توی خپل عمل دریا کارین بچ کول لا سیل کتن چی شوده دا و بون بچ کول بکای او سنگ چی پا عمل که ریا که عمل که ریا ننوزی کنزده ظاهرن چا تا پتن لگی لکه دا شان ظاهرا چې شودو کې وګوا چې کله لکه چاته ظاهرا پته نه وي چاویل اخلاص ته وي مال آیت تو به الملکان آ ته اخلاص وي چې ملائکه لري کړي نشي ولا یسده شیطان شیطان خلافول نشي لانه سر بین العبد والرحمن د بنده او د الله په من کې او راضي کنه ته کوتا ملائکه لري کین لیکل نشي شیطان خلافول نشي دته سوي دته وي اخلاص د ټول نه لوی امر صبر اخلاص سره د الله توحید من د الله سره توحید کې دا په الله سره د ذات او صفات په لحاظ سره شریک نه پیدا کول د لوی امر صبر د اخلاص او کم امر صبر اخلاص دا چې دا غي نه رسته بیا په هر یو عمل کې د الله د رضا کوشش کول دي ته سوی دي ته به اخلاص ام تقولون ان ابراهیم او اسماعیل او اسحاق او یعقوب او الاسباط کانوا هودن او نصارا آج کے زور نور کے پپر یو خبر وائے دے بناوے نے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام دا یہودیو چا بویل دا نصرانیو چا بویل اسماعیل علیہ السلام یہودیو چا بویل نصرانیو اللہ دے خبر زور نور کے ام تقولو نہیں نے ابراہیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب تا سو دے خبر کوی نو تا سو تک پتہ رو کہ اللہ پدی بانے خبر دروغ والے جو ہوئی پان بیا علیہ الصلوۃ والسلام آیا وای تاسو چې ابراهیم علیه السلام او اسماعیل علیه السلام او اسحاق علیه السلام او یعقوب علیه السلام والاسباط او نور جماعت او نور ډلې پیغمبرانو کانو هودن او نصارا آیا غی یهودیانو یا نصارا و دا خبره کوي تاسو یهود ویل چې هغه یهودی و او نصارا ویل چې هغه نصرانی و دا خبره کوي دروغ ولې وای وتوا انتم اعلم ام الله مختصر جواب دی آیا اللہ خفوئے رہے ہو کو آیا تاسو خفوئے گئے ہو کہ اللہ خفوئے انتم عالم تا تا دے خلقوں کا معلومات ہیں کہ اللہ تک معلومات ہیں وقف دے بل اللہ بلکہ اللہ تک معلومات ہیں کہ تا تا دے خلقوں کا معلومات نشتا اور اللہ پا دے خبارہ کسی بھی
د الله علم د دیو مبارک سره سورته آل عمران کې برش د الله علم د دیو مبارک دار چې دان يهوديانو نن سارو پینځه دشتم آت کې سورته آل عمران کې ذکر کې ما کان ابراهیم يهودي ولا نصرانيا ابراهيم عليه السلام نه يهودي او نه نصراني او دروي نو څو ملک اولاکن کان حنیفا مسلما نو دروي تاسو چې ابراهيم عليه السلام يا يهودي او يا نصراني او نه ابراهيم عليه الصلاه والسلام نه يهودي او نه نصراني او نتي آت کې انتم عالم ام الله تاسو ته معلومات ته ک الله ته معلومات ته اور اللہ دا علم موافق ابراہیم علیہ السلام نے یہودی و نصرانی آن تم عالم و امیل اللہ قاسمی وی یو خدا خبرہ دا بداحت نا دا عقل نم دیر خلاف وجدا رستنے سرے سنگا پا ملت دا مخکنو خلقو بانی مخکنے سرے سنگا پا ملت دا رستنو خلقو بانی کی دیش دا چرت کی دی نیشی چی یو رستنے سرے دی دا مخکنے سرے دی وی آگا دی دا رست خلقو پا ملت بانیش ورستا ملت یهودیت و نصرانیت رستا پیدا شی سنگ ابراهیم علیه السلام د دې خلکو په ملت باندې آت دې سوره آل عمران وش پیتم نمبر آت دې مخنه آت دې وش پیتم نمبر آت نا قل انتم علم ام الله و اتاسو پویگی خپویگی کالا سپویگی بل الله عالم و فی علم الله ما کان ابراهیم یهودیا ولا نصرانیا د الله په علم کې ویدا دې سوره کې مکه تیر شو ابراہیم علیہ السلام والسلام نہ یہودی ہو نہ نصرانی ہو دی صورت کی کم دیکھی ویری یو سلو پینزہ دشتم نبرات کی دلتی ویلی کا قل بل ملت ابراہیم حنیفا ابراہیم علیہ السلام اغا حنیف ہو اغا یہودی ہو نصرانی نو ومن اظلم ممن کتما شہادتا عندہ من اللہ آج کے زورا نور کئی پا دی خبر وانی یو خبر آغا خبر کے چراغی معلومات تا نہیں اور دروغ جوڑے پا اللہ والی حق مسلط تا معلوم ہے آغا پٹے اور آغی پردے با نسبت دا غلط خبری او چاہ تک نشتا لوی ظالم دا چانا کتم شہادتن چی پٹے شہادتن علم دا شہادت لرا گواہی لرا عندہو چی دا گواہی وید دا سرا او وید دا سرا من اللہ دا طرف دا اللہ نا بیاد کے دا شہادت دا پارا دو صفتوں نے راوڑا یو صفت سرے عندہو کتما شہادتن عندہو دا اللہ تعالی علمی دا سرا دا سرا دا اللہ علمی ثابت ہوئی دا سرا دے تین خبری او من اللہ دا علم دا سرا رسید لئی دا طرف دا اللہ تعالی نا دا اللہ دا طرف نو تدا علم راج دا سی یو علم خبری چی دا سرا ہوئی او اللہ دا طرف نو تدا رسید لئی او دے بے ہم پٹے ندتن بلوی ظالم نشتا مم من ظلم من کتم شہا من لیسا ظالم ددن برا زسر ظالم شترے نکن لوی بدترین ظالم امدار ومن ظلم من من کتم شہادتن اندہ ہو من اللہ دا من اللہ ترکیب کی من متعلق کوا فکتم ابس ذکر دے بے مانا غلط جوڑی گی نشتا لوی ظالم دا چانا کتم چی پٹے گواہی لالا چیز سرے او پٹے دا چانے پٹے من اللہ دا اللہ اللہ نے ہے تو نشی پٹا ولی دلی دو جنا دا دوانا متعلق کا پشہادتن پٹائی آ گواہی لرا آغا علم لرا چی دا سروی او دا طرف دا اللہ نوی آغا خبری پٹاول دا دنبلوی ظالم نشتا معلومی گدا چی دی یہود و نصاراو تا دی خبری معلومات خوکا چی ابراہیم علیہ السلام نی یہودی و نصرانی و او داو تا معلوم و دا اللہ دا طرف نو تا دا خبر معلوم خو بیا یې هم د صد او د عینات په وجبانې دا خبره وم الله بغافل عما تعملون نه دی الله نا خبره دا څه نه چې تاسې کوئ د دې اعمالو نه خو الله خبر دی که نه منه تاسو له به جزا او سزا د دې درک وم الله بغافل عما تعملون تلک امة قد خلت لها ما کسبت ولکم ما کسبتم ولا تسألون عما کانوا یعملون داتی صورت کی دیا دیا آتون کی چلے کمان بیا علیہ السلام حال واوری لکن تلک امہ دا یو جماعتو قد خلطا دا انبیاء علیہ السلام یو جماعتو چلے مخینا ترشیو لہا دا دیر پارباغ سوی چی دی کری اوستاس دا پارباغ سوی چی تاسی کوئی ولکم ما کسبت دا آتی گورا مخیم ذکر کرے
دویم کلتی بیر تراوڑ ولی بیداوی وی کر رہا لئنہا تزمنت مان التحدیر والتخویف دیات کی دا زورنی او دیر خبر نداغی پا زورنی دا پاری بیر تلات واپس چگولا یہ را پکری روار که چو انسانانو خپل عمل بانی زان خلاص که دا بلچا پا عمل بانی نشی خلاصی دی هر چا دا پار بخپل خپل عملی دی نو دا آیات کما خبره چې ډېره اهمه یې کنه نو خلک یې بیا بیا ذکر تلک امت قد خلت لها ما کسبت نو تلک امت قد خلت لها ما کسبت دویمه دغه ده لا فخر پا انصابو بانی پا نصب بانی فخر کول خاص کر پا خپلو نیکانو بانی فخر کول لیکن کم کا ویل کہنا سکھ خدا تو بھائی بس سے دا خبر ډیر اهمه وا د خلکو په ذهنونو کې ډیر پرتی د نسب باندې فخر کول دا زوړ عادت تیر خلکو را روان مصنف د عبدالرزاق 50مه صفحه اول جز کې حدیث راوي چې نبی علیہ السلام دی امت کې را جاهلیت طریقې راغلي کنه یو سره فخر پان صاحب باندې نسب باندې فخر کول د پلانکي قام سره تعلق ساتم زما پلانکي قام دی دا فخر پان صاحب کول دا یو د جاهلیت طریقه آدم سره نیاحت عل المیت په مړی باندې هیر کول دا هم یو جاهلیت زړه طریقه را آدم وصنات طعام اهل المیت د مړی والا ډوړی کول دا مړی په ورځ باندې کما تر کنڈا والا پیدا کی کہنا تھول دیو بل نہ جیتے ہوئے وال والے ہو سوتا ہوں کمی کال کمی بیجلی خوبا نہیں راگلی پکی بندے دوار
نو دا عادت د جاهلیت د زمانه ډیر زیات دا غي په بیا بیا رات کول د فار ضرورتو باقی ز کبیا بیا ذکر کړي په باندې رواتو کې په حدیث کې دام شته کنه بیتو ته تل مرا د پردی خده د مړی په کور کې شپه کول دام د جاهلیت ذری طریقې کا نو آر کله چې دا خبره ډیره ګران سخت ول خلکو په ذهنونو کې ناغی فوجوان دو کرتی دات ذکر درم قول دارے چھے دوانو پمین کی پرق رے بیداوی او تفسیر عثمانی وی دا مکی کے خطابو اہلی کتاب تا او پدی امت کے دی آت کے خطاب دی امت اے اہلی کتابو فلان نکپا عمل بانے پخر مکوی اے دی امت خلقو ام دا فلان نکپا عمل بانے پخر مکوی ناغی پا بنا بانی دو کرتی دا آیات راوڑ درم فرق چا دا ویلیو اول نمراد انبیاء علیہ السلام بانی پخر کول مراد آدی آد کے آغا مشران دی یہود و مراد دی چالاوہ دی دی انبیاء علیہ السلام فلار نکبانی پخر مکوا اگر کا انبیاء علیہ السلام ولی نی فلار نکبانی پخر مکوا اگر کا اسی مشران دی ولی نی دغه مشران تیر شوی دی داغی دا پار خپل عملنو او ستاسو دا پار بایی آغا سا چی تاسو کلی داغی دا پار بایی آغا سا چاگی کلی ستاسو دا پار بستاس عمل او ستاسو نبا تپوس نشکی دی داغا سا چی آغی کول لکسن چی داغی نا تپوس نشکی دی داغا سا چی تاسو کولی ارچان بر خپل خپل عمل تپوس کی